بسم الله الرحمن الرحیم. گران وطنوال، خويندو ورونو، نن د الله جل شانه له دربار نه مننه کوو چې د اسلامي جمهوریت د افغانستان دوام د افغانستان د ولس په آزاد رایه عملی کیږي. جمهوریت در سال گذشته به کلمه کلیدی قاموس ملی ما بدل شد و تمام مردم آزاد افغانستان و شهروندای این کشور عظیم جمهوریت حیاتی دانستیم و وسیله بقای جمهوریت در انتخابات آزاد و سرتاسری دیدیم. ما از همه مردم ما از خاطر تعهدشان به جمهوریت، تداوم نظام مردم سالار و یک افغانستان آزاد و آباد تشکر میکنم. قوای امنیتی و دفاعی افغانستان در حفظ نظام و در پاسبانی مردم سالاری از هیچ گونه فداکاری خودداری نکردند. افتخار داریم که قوای امنیتی و دفاعی داریم که هر فردش رضاکار است و هر فردش پاسبان نظام جمهوری اسلامی افغانستان است. به شهدایشان درود میفرستیم و مخصوصاً از فعالیت‌های 2 ماه اخیرشان که زمینه امنیتی را برای امروز فراهم کردند به نمایندگی تمام ملت و تمام تیم‌های انتخاباتی تشکر میکنم. این انتخابات شهدا داشته. به تمام شهدای رای آزادی درود میفرستیم. متاسفانه زیادترین شهدا از تیم دولت ساز بود. جناب صالح صاحب مورد حمله قرار گرفت. شهدای زیاد دادیم در پروان، در قندار، در هلمند. به تمام از این شهدا درود میفرستیم و خاطرشان باعث شهدای رای آزادی در خاطره مردم ما همیشه زنده خواهد. من از تمام کاندیدای محترم که در انتخابات اشتراک کردند تشکر میکنم و از کاندیدایی که در 2 هفته گذشته لطف کردند و به تیکت دولت ساز پیوندند خاصتا ابراز امتنان میکنم. سهمگیری در انتخابات نشانه جدی گرفتن قانون اساسی و حقوق شهروندی است. از این جهت فضای احترام متقابله و تعهد به منافع ملی ضروری است. ما تدویار زایده چې وایم دا اول انتخابات دی چې عمده برخه د مصارف د افغانستان له بودیجې نه، یعنی د افغانستان د ولس له مالیې نه تمویل شوي دي. په عین زمان زه له ټولو بین‌المللي شریکان نه چې د انتخاباتو په تمویل کې موږ سره مرسته کړې د زړه له کومې مننه کوم. اروپا، جاپان، امریکا، نور ټول ملکونه د هر یو نوم ناخلم، د دوی نه موږ مننه کوو او دوی موږ شریکان دي چې ولسواکي په افغانستان کې بنیادی سي او انشاءالله تعالی تحکیم کیږي. از جامعه بین‌المللی خاصتا از بخش توجهشان به نظارت و شفافیت انتخابات ابراز امتنان میکنم. ما خواستار نظارت کامل جامعه بین‌المللی سر تمام مراحل پروسه انتخابات هستیم و همچنین از جامعه مدنی افغانستان، از رسانه‌های افغانستان و ناظرین ملی ما ابراز تشکر میکنیم. هیچ نوع تخلف از قانون انتخابات و از روحیه ملی ما و قانون اساسی ما قابل قبول نیست. بنابراین نقش این نهادها و خاصتا رسانه‌ها نهایت مهم است و از پیششان تشکر میکنم. ډیر د ویاړ ځای ده چې سږ کال انتخابات
د ملي وحدت په انتخاباتو باندې بدل شوي دي. دا انتخابات هغه فرضیه چې د رای بانکونه موجود دي او افغان ولسواک نه دي او هر افغان ځان ته فیصله نشي کولی، دا موضوع حل کړل. ملي تیم تشکیل شوی ده، ملي اراده منځته راغلې و اکثریت مطلق کشور اعتدالگراست و باورمند به همزیستی، به وحدت ملی، به تطبیق قانون اساسی است. نفاق نیست. دا انتخابات انشالله به د اتفاق او د ملی وحدت د تصمیم گیری برخی. به یاد همه میتیم هموطنا که کمیسیون های انتخابات و شکایت از طرف 18 کاندید ریاست جمهوری تعیین شده. تعیین از اینا در دست ریاست جمهوری نبود. من تنها یک رای داشتم، 10 رای دیگه اینا را تعیین کرد. بنابراین همه کاندیدای محترم در اشتراک داشتن. نتایج کارهای کمیسیون محترم انتخابات امروز میبینین و نتایج کارهای کمیسیون شکایت انشالله تعالی در طول از هفته. از اینکه پروسه به صورت بسیار خوب هم در کابل و هم در تمام ولایت افغانستان شروع شده، کمیسیون تبریک میگیم کمیسیون انتخابات و امید است که تا ختم روز عین پروسه دوام کنه. تقلب موضوعی است که خلاف قانون است، جرم است و در قانون انتخابات جرم به صورت واضح تعریف شده. اعمالی که قبلا از نگاه اخلاقی قابل توجیه نبود امروز جرم است و وضاحت کامل داشته باشیم که مرجع شکایت قانون کمیسیون محترم شکایت است و انشالله تعالی از به هر نوع شکایت بررسی خواهد کردن. اما عرض من به هر هموطن زن و مرد است که جلوگیری از تقلب و تأمین شفافیت وظیفه هر شهروند افغان و هر هموطن ماست. از حضور گرم زنای افغانستان ابراز استقبال میکنیم. در انتخابات گذشتم تاریخ ساز بودین، انشالله تعالی در این انتخابات باز هم تاریخ ساز بودیم. سوله د ولس لومړنۍ غوښتنه ده او دا انتخابات مقتدا زمینه برابروي چې په مطلق مشروعیت او قاطعیت باندې سوله د افغانستان ولس داره. موږ طرح تیار دي او حرکت ته آماده یو. د ولس فیصلې ته انتظار لرو چې واک راکړي یا که بل څوک ته واک ورکړي چې سوله په اساسي توګه د افغانستان د ولس په غوښتنه با عزت تلپایه سوله انشالله تعالی راسي. بیا هم د افغانستان له ټولو وطنوالو نه د زړه له کومې نه مننه کوم. انتخابات نن خلاصېږي. 15 کالو دپاره یو با اقتدار حکومت بله یو اوچت ولس نه استازیتوب کوي او ولس ته به انشالله تعالی د خدمت جوګه کیږي. زنده باد افغانستان، یشسن افغانستان، ژوندی دی وي افغانستان، بریالي دی وي د افغانستان د ولس اراده. مننه.